السلام علیکم ګران کتونکو زیم ستاسو ورور ستاسو قربا صدیق صافی ګران کتونکو تاسو ګوري صافی ټی وی نن چې کوم ویډیو ما تاسو ته پاره وړ د وخت چې کوم د ډیر زیات تاسو نه اخلم نن چې کوم ویډیو ما تاسو ته پاره وړ د ډیر زیات بهترین ډیر زیات خپل او ټوټلی چینج ویډیو دا زما کوشش دی چې د نور سملم اسلامیک ویډیو زی دا ټول نه مختلف او چینج ویډیو ګان چې کوم د غزه تاسو ته پاره وړم ټیک د تاسو به کتلی خداسي انداز کې ممنی کتلی کوم انداز کې چې زه ستاسو د پاره وړم نن چې کوم ویډیو ما ستاسو د پاره وړم یو مفتی صاحب چې کوم دی هغه وی چیرې دا احادیث چې سمرم غړ کتابونه دي دا چې کوم دی په دروغ باندې ولاړ دی او د دې راویان چې کوم دی د لیکوال چې کوم دی نو یا هغه ټول ایرانیان دی ایرانیان چې کوم دی هغه کلم زمونږ دوستان نشي کې دی هغه ټول زمونږ دشمنان دی او بل دای چې وای په دې کې چې سمرم احادیث چې په دې کې ډیر زیات چې کوم دی هغه په دروغ باندې ولاړ دی او په اصحاب کرام باندې چې کوم دی هغه دروغ تړلې دي نعوذ بالله په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دی هغه دروغ تړلې دي حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دی هغه یو خبر نه ده کړې او هغه په دې کتاب کې چې کوم دی وای راچولې ده او راخستې ده دا د مفتی منیر شاکر سپ خپل سوچ دی خپل فکر دی او هغه وای چې را دا کتابونه چې کوم دی دا لیکلي چا دی دې ته سوچ کو دې ته فکر وکړو په دې کې چې کوم دی صحیح احادیث دا سړي چې وای هغه سره زه اتفاق نه کوم هغه زه منم نه ځکه چې وای دا دروغ دی نو دا د مفتی منیر شاکر سپ خپل سوچ دی خپل فکر دی علیحدہ سوچ والا انسان دی علیحدہ سوچ چې کوم دی هغه لري علیحدہ فکر لري وای ډیر زیات په خپل مو چې ډیر زیات خلک چې کوم دی غما سره اتفاق نه کوي ډیر زیات عالمان چې کوم دی وای هغه زما سوچ ته چې کوم دی وای هغه نفرت کوي ما چې کوم دی وای هغه خوخې نه نو دا د خپل سوچ دی بل علم چې کوم دی مولانا عبدالمتین جمالی صاحب چې کوم دی چې هغه د امام بخاری صاحب کوم شان بیان کړی دی کوم ښکلی انداز کې بیان کړی چې د امام بخاری صاحب والد صاحب داغی تقوا وی داغی تقوا ته زمنګ د والد صاحب تقوا نه رسی داغی د مور تقوا ته زمنګ د مور کی تقوا نه رسی او د امام بخاری صاحب تقوا ته اویلم ته چکم دی زمنګ تقوا زمنګ علم چکم دی غنه رسی زکه چې و یو پیره وی خپل خزه چکم دی غره او تاغی ته ویل چې را زما په بچی باندې زما دا پیسې و لګوا کزیم او کزنی مزګه چې زما په پیسو کې یو روپیم چکم دی غه حرام نه دا داسیم نه چې پاغي ما بدګمانی وشي ټول پیسې چې کوم دی حق حلال دی او کاروبار چې کوم دی ما حلال کاروبار کړی دی نو دا خو د امام بخاری صاحب د والد صاحب شان دی او بیا چې کوم دی امام بخاری صاحب د خپل شان دی او د چې کوم د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یو یو ټکی د خلی مبارک نه وتی یو یو جمله یو یو فکره یو یو ټکی هغه مونږ تر رسولې د هغه نه کتاب جوړ کړی و کتاب چې کوم دی هغه بخاری شریف ورته ویلې شي دا د احادیث د ټول نه غټ کتاب دی نو بیانات چې کوم دی هغه عبدالمتین جمالی صاحب چې کوم دی د امام بخاری صاحب شان بیان کړی دی خړومبۍ ویډیو چې کوم دی هغه ستاسو لپاره پلی کوم د مفتی منیر شاکر صاحب ویډیو د ما سره اوس چرته زموږ خپل ځان خیال ساتي قدم اخلو د مفتی منیر شاکر صاحب ویډیو طرف ته په زمانو کې با کفارو نه په بند باندې چې کوم خزې راوستای شوی او امیر المؤمنین به د هغوی اعلان وکړ چې دا ما وینځي کړی نو هغه سره به بغیر د نکاح د خپل مالک د پاره ملاوی دل جایز نو الله فرمایي چې داس هر هغه ځای چې هغه کې خپل شوق پوره کیږي دا ټول الله بند کړ الا علی اذن هم لفروجهم حافظون ایمان والا خلق بخبل فرجنا د خپل عورت حفاظت کوي صرف وو زینو کې بده استعمال ای د خپل عورت الا علی ازواجهم خپل بیبیان خاوندان او ما ملکت ایمانهم یا هغه چې خلا سونه د دوی مالکان دی وینځي دی فانهم غیر ملومین پس دوی ندی ملامت کړی شوی نو کسړی خپل وینځي سره یا خپل خځې سره ملاویږي نو دا ملامت نه ده فمن ابتغا چا چې ولټولو وراء ذالکا د دین سوا چا چې دین سوا بل ځای ولټولو د خپل شوق پر کولو د پاره وینځنا علاوه خزنا علاوه فاولئک هم العادون الله تعالی فرمایي دا د حد نه تیروتون کی دوبا شروع کیوی چې دا سورۃ شه ده دا مکی ده
دا په مکه کې نازل دی او په اتفاق د مفسرینو دا په مکه کې په اوایل الاسلام کې نازل دی هجرت نمخ کې چې څنګه اسلام راغې چا زناګانې کولې چا به متعې کولې په پیسو به ځان له ښځې راوستې ګنټې دوو دپاره چا به هلکان ګرځول چا به نورې حرمتوبونه کول د اسلام نه مخکې لویه نخره الله دا آیاتونه په ابتدا د اسلام کې راولېږل چې مومن سړی با صرف دا دوه ځای استعمالېږي دریم ځای څلورم پنځم نور ټول څه شی دي ممنوع دي دا روح المعانی ټول ممنوع دي مسلمانانو تفسیر دی هغه ولسم جل 288 صفحه کې لیکلی دي چې په اتفاق دا سورت مکی ده هجرت نه مخکې نازل ده او په اول د اسلام کې نازل ده بیا امام قرطبی په 12 جلد 102 نمبر صفحه کې لیکلی دي همدغه خبره تفسیر حقانی چې د دیوبند اهم تفسیر ده دریم جلد 138 نمبر صفحه کې لیکلی دي او مفتی تقی عثمانی چې د نن زمانه ډیر لوی ملا خلکی غنی درس ترمیزی د دویم جلد صفحه نمبر 402 کې لیکلی دي چې دا صورت مکی ده هجرت نمخ کې په ابتدا د اسلام کې نازل ده چې اسلام راغې نو صرف یوه ښځه روا پاتې شوه یوه وینځه جایزه پاتې شوه نورې ټولې طریقې څه شی شوې بند شوه یوه ښځه یوه وینځه اوس راشه زمونږ د حدیثو کتابونو ته چې دا موږ چغې وهو چې زمونږ احادیثو کتابونو باره کې کوم د خبره شروع شوه دې کې خو خیر څوک دویمه خبره نشي کوی چې وایي چې ایرانیانو نه دي لیکلي دې کې سره شک نشته بخاری ایران کې لیکلی شوی دی ایرانی لیکلی دی مسلم ایران لیکلی دی ابو داود ترمیزی نسائی ابن ماجہ او دین علاوه تفسیرونه تاریخونه دا ټول ایران لیکلی دی نو موږ ورته وایو چې دا دشمنان اسلام لیکلی دی موږ ته بعضې غویان وایي چې دا څنګه ایرانیان وو چې د عمر فاروق مناقب ذکر کړی دي ما دا خيار ایرانیان وو ته خري ته څه شي ته خري ستا خیال دا ده چې کم سړی مخالفي نو هغه به ټولې خبرې مخالفي لیکي نو چې ټولې خبرې مخالفي ولیکي بیا په څوک غولېږي نو مخالف سړی به ستا په کور کې چې کله ورانه جوړوي اغه با ستاد پلار ستاد نیک ستاد خور ستاد مور ستاد لور ستاد ټول ټبر به صفت کوي لکه ها خبره بخی کوي یو خبره به داسې چپو کی چې ستا کور کې به په بدی جوړه کی نو راشه دا آیت وایي چې الله تعالی چې څنګه اسلام را ولېګلو نو بس نور ټول کارونه منع کړل یو خزه او یو وینځه جایش اوستا بخاری جلد 2 صفحه نمبر 606 ستا مسلم شریف جلد 2 صفحه نمبر 149 ستا بخاری کی بل کتاب النکاح کی جلد 2 صفحه نمبر 767 ستا نسائی جلد 2 صفحه نمبر 89 ستا مسلم کی بلدے کی جلد 1 صفحہ نمبر 452 دیت پنزو وارو کتابونو لکلی دی چی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے چی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نہا عن متعۃ النساء وعن لحوم الحمر الاہلیۃ زمن خیبر چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کور نیو خرونا کورنی خرا د قرانایو خرو د خوراک نه او خذ سرا په پیسو باندې د کار کول نه په زمانه د خیبر کې منا وکړه یعنی مطلب دا دی چې صحابه کرامو دا کار بیار لسکاله مکه کې هم کړی دی او هجرت نه بعد هم تقریبا 15 کاله کړی دی
شپغم یا وم هجری کې د خیبر په غزوه کې پیغمبر وی چې نبا خرخره نن نبا نبا چې کم د خزو سره متعا یعنی په پیسو باندې دی وی ګنټې د پاره چې خزه داخل کراولی نبا دا کار کوي. قرآن وی چې څنګه اسلام راغه الله تعالی زناګان منع کړی صرف یو وی چې خځه سره به قرواله کوي جایز ده وینځي سره به ملاویږي دا روایتونه دا شپه صرف خځه او وینځه چې ما درکې بخاری مسلم نسائی او دوی دو دو درې درې ځایونه دوی وی چې علی نه روایت ته چې خیبر په غزا کې بند کړای نه خیبر غزا سنچی هجری پورې دا کار کېدو دا استا په صحابه او استا په پیغمبر تهمت ده او کنه ده دا به ته سوچ به وکي. بل واورا فتح مکه په 8 هجری کې شوه ده کله شوه ده اته کال هجرت نه بعد مکه فتح شوه ده استا مسلم شریف جلد 1 صفحه 451 ستا کنز العمال شپاڑسم جلد صفحہ نمبر 225 حدیث نمبر دے 45737 فتح الملہم دریم جلد 440 ابن شاہین دویم جلد صفحہ 96 حدیث نمبر 451 او کنز العمال کی بل دے 45741 نستاج دیش پگو حوالو کی ادالی کلی دی عن الربیع بن صبرا ان اباہ غزا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ ویچی ربیع بن صبرا ویچی زما پلار پیغمبر علیہ السلام سرا دمکی جنگ لتلے ہو فأذن لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في متعة النساء وی په دې جګړه کې مونږ ته رسول الله وی چې خزیز تاسو شتنه لري دي لہذا تاسو دغل تکمی خزیم پیدا کیگی اگوی لیو تورو پی یا چادر یا چشه ورکے او کار ور سراؤکے داستا پینزو یا شپک کتابونا داوی چھ سن آٹھ ہجری پورے صحاباو العیاذ باللہ دا گندا دندکا والا او پیغمبر ورتوی چھ وئی کے جی گرن کتن کو تاسو د مفتی منیر شاکر سے کمپلیٹ بیان چکم دے غتا سو اوردل د مفتی منیر شاکر سے چکم دے دا یو علی د سوچ لری یو علی د چکم دے غ فکر لری د بیانات چکم دے غ علی د دی تراخه بیانات دی سب د نور عالمون نے چکم دے غ مختلف بیانات کیو پخپلم وئی چې زما بیانات چې کوم دی هغه بیانونه زما چې کوم دی هغه د نور عالمانو چې کوم دی هغه مختلف دي او ما ډیر زیات عالمان چې کوم دی هغه خوښینو ډیر زیات خلک چې کوم دی هغه ما نفرت کوي ما خوښینو یو خبره چې کوم دی هغه په خپل بیان کې شامل کړه چیرې د احادیثو چې څومره کتابونه دي غټ غټ کتابونه نمونه چې کوم دی خواغ سره په دې کې ډیر زیات احادیث چې کوم دی هغه دروغ دی په دروغ ما چې کوم دی هغه ولاړ دی جوړ شوی دی او دا کتابونه چې کوم دی وایغه لیکلي چا دی هغه خلک چې کوم دی هغه څه سوچ دی څه فکر دی وایي چې دا ایرانیانو لیکلی دی او ټول دنیا ته پته ده چې یاره ایرانیان څوک دی او دا زموږ چې کوم دی ټول نه غټ دشمنان چې کوم دی هغه دي ځکه زموږ دشمنان دي چې دوی په اسلام باندې ډېر زیات حملې کړي دي او اصحاب کرام چې کوم دی په هغې باندې ډېر زیات دروغ ویلي دي ډېر زیات دروغ چې کوم دی هغه تړلي دي او وایي اوس هم تاسو چې کوم دی هغه ولې پته نشته دی چې یاره څومره احادیث او دروغ چې کوم دی هغه وایي چېره دا حدیث چې کوم دی هغه فلانکي نه روایت دی او دا حدیث چې کوم دی هغه فلانکي نه روایت دی دا وایي ټول چې کوم دی هغه شیګان وایي بل څوک چې کوم دی هغه نشي ویلی دا کتابونه چې کوم دی دا لیکلي هم شیګانو دي نو دا د مفتی منیر شاکر صاحب چې کوم دی هغه خپل سوچ دی خپل فکر لی دی خپل دا بیانات چې کوم دی ټول عالمانه چې کوم دی هغه مختلف دي په خپل موچر زما دا بیانات چې کوم دی هغه نور عالمانه مختلف دي زما سوچ چې کوم دی هغه مختلف دی زما بیانات چې کوم دی هغه تراخه بیانات ډیر زیات خلک چې کوم دی هغه ما خوښینه ډیر زیات علمان چې کوم دی هغه ما نفرت کوي ما خوښینه او چې پړومبي ځل راته وي څوک کښېنه سونه هغه به چېره داسې ګډوډ لګېدی دی که نه دا پخپله وایي خو دا د مفتی منیر شاکر صاحب چې کوم دی هغه خپل سوچ دی خپل فکر دی د ده سوچ او د ده فکر چې کوم دی هغه د ده دی بیا نور علمان چې کوم دی هغه د امام بخاري رحمت الله علیه او نور چې څومره غټ غټ کتابونه چا لیکلي د هغې حوالې سره چې کوم دی هغه څه سوچ لري او څه فکر لري یو ډیر بهترین
علم بیان چې کوم دغه ماستا اوس د پاره راوړی دی مولانا عبدالمتین جمالی صاحب بیان چې کوم دغه ماستا اوس د پاره راوړی دی چې امام بخاری صاحب شان چې څنګه بیان کړی دی چې کوم انداز بیان کړی چې امام بخاری صاحب تقوا څنګه وا هغه به تقوا څنګه کوله دا هغه سوچ سو دا هغه فکر سو هغه خدمت څومره کړی دی او په څومره تکالیفو سره چې کوم دی څومره تکلیفونو سره چې کوم دی د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یو یو ټکی یو یو الفاظ یو یو جمله مبارکه چې کوم دی هغه تر منګه را رسول څنګه دی دا د مولانا عبدالمتین جمالی صاحب چې کوم دی د خولې بیان دی ما سره اوسې چېرته ځم د خپل ځان خیال ساتئ راځئ چو ګورو واورو د مولانا عبدالمتین جمالی صاحب بیان نئی د پلار تقوا تا زمون د پلار تقوا رسیگی ند امام بخاری د مور تقوا تا زمون د مور تقوا رسیگی مور تقوا تم زمون د مور تقوا نه رسی خبر باندې پوښی اوس ګوري خان ند امام بخاری رحمه الله علم تا زمون علم رسیگی ند امام بخاری رحمه الله تقوا تا زمن تقوا رسی عزیزانو کد جہان پدی موجود دور کی لکا علماء را جمشی کروڑ ہا را جمشی واللہ باللہ دی امام بخاری رحمہ اللہ تشد آغی دی یو حدیث تشریح او تفسیر تزان نشی رسولے دی یو حدیث تشریح او تفسیر گوری ورد امام بخاری رحمہ اللہ پلار انتہائی بیمار دے تکلیف کی دے اسماعیل رحمہ اللہ تکلیف کی دے بیمار دے دی خوام خپلوان ناستی دی خوام خپلوان ناستی دی امام بخاری رحمہ اللہ مور مبارک راغلان خاون ورتوی اے زما بی بی سلیکل در کو مادا زان سروالا او ایک پلوانو تاسو ټول گواو سی دا ډیر خمالدارم اے زما پلوانو گواو سی زما پچا باندی د دینه باد پیسی نشتا کچا تاسو تر وړل احسان بوی خو زما پچا باندی پیسی نشتا تاسو گواو سی بس ما تخپل حق را رسیدل تمرا لوی کاروبار او پیسی ختمی شوی امام بخاری رحمه اللہ د خپل بیمارې نه درې میاشتې وړاندې ځکه زمونږ د فقهاو مسله دا ده چې سړی په بیمارۍ کې وصیتو کې او دی کې وفات شي نو وصیت یې باطل دی ځکه دا خو د خپل بچو مال دی دا پردی مال نه اوس تقسیموي چې کله صحت روغ خپل مال به تقسیم کړی وي درې میاشتې د بیمارۍ نه وړاندې چې د امام بخاری د پلار بیماری راځي خپل حساب الګولو زما پیسې پلان کی سره دی ورغلې په ما دی حق شتا او جی دومره حق تر باندې دی امام بخاری ورته وی دارا کا نور در سره پاتې شو وی او وی خما سر لیکل او کا دلته پلان کای مدرسه دا او پدې کې طلبا دی او علما دی دا غي مشر راوستو ورته وی دی به زما د پیسو نه تا ته سودا درکې ته چې څومره سودا وړي دی زنه بوړي ماشاءالله بل سرم داسي بل سرم داسي پیسې چې کومې پاتې شوې هغه ټولي پجوان بانی صحت باندی درے میشتے بعد یا دو میشتے او شل روز بعد امام بخاری پلار دے بیماری باندے مبتلا کی گی چی بیماری راغلا دی با کل کل جڑل کل کل بے خاندل چا دی تا پوس کو چی خان دے والے و جاڑے والے وی جاڑا پا دی باندی چی او عظیم و نظمہ پا غیق کی راشن کی گی ماشاءاللہ آو دومره خلق داغی ونی نه زما په غی کې راش نشي او خلق داغی نه میوی خوري نو زه حیران یم چې دا څه چل دی او جاړم په دې باندې خاندم په دې باندې او جاړم په دې باندې چې دا میوه ونه زما په غی کې را اوچتېدل دا هم داسې خوب نه دی کاش چې د دې میوې نه ما هم خوند اغستی وی د دې میوې نه امام خوند اغسته بهر حال امام بخاری په خپل پلار باندې بیا وې زما پلار چې زما مور کیسه کوي چې دومره محتاط انسانو دومره احتیاط به کولو امام بخاری رحمه الله پلار
وفات کی دو دا وصیت کو دویم خبر مور تقید امام بخاری اے زما ٹبر ورا تا تہ چکم بچے اللہ در کڑے دے محمد نامیدا اے بی بی دا نام مان دے خود لے اس راس کار کی اس راس کار کی نام ما ما دا نام نہ دے خود لے و بی بی ران اس دی شان مور دی امام بخاری و ازن اس دی شما ما توی اے بی بی کل چی دا ما شم پیدا کے دلو وش پی مسلسل ما اولو العظم پیغمبران خوب کی اولی دل ما توی محمد دی مبارک شاہ نم دا اغیزن انتخاب شوئے اے بی بی ووران دی بچی باندی زمان بعد علم اکا او اے زما بی بی زما پا بچی باندی زما پیسی او لگوا زما بچی باندی دبلچا پیسی ملگوا اے زما دا خاندان افرادو ٹول گوا او سی زما دی دا خدے پزاد قسم وی چی زما پیسو کی او روپیم حرام نشتا نپکی حرام روپیشتا نپکی مشتبی روپیشتا زما دی دا خدے پزاد قسم وی چی ما پا خپل کاروبار کی انتہائی احتیاط کرے دے نزما پا بچو باندے زما مال او لگوئے امام بخاری موردہ امام بخاری رحمہ اللہ سو کال اسکول تلاڑو مدرسی تلاڑو آگے وقت کی چکم سسٹم دلی کلو اگے یاد کو کم ما شمان چی لس کال کی کار کی امام بخاری می دریو کالو کی اگا کار کرے دے وی عمری یاو کالا یاد دینم کم امام بخاری تا اللہ رب العالمین دا علم دا پارا سینہ کولاو کڑا سینہ کولاو شوا امام بخاری میں مور ترازی ورتو اے موری از زما او اے موری مالا پیسے راکا علم حصول دا پارا زما وارا کتابونی دل تیاد کڑل دشپی با امام بخاری لگے اس آنسارا مور با ورتو اے بچی آئی عمر دی کم دیں زچرا پاسی گم تویخ ناستی و بچی از تاویخ گو رما ستا شنڈی خوزیگی و بچیا دا تسل ولی ورطوی موری زخپل مشغل کیما مور تحل نوی چو قرآن شریف یادوم احادیث یادوم راز نخ کارکی راز پڑ ساتی امام بخاری رحمه اللہ عمر دلسو کالونا پینزم اشتی دلسو کالونا وم اشتی دلسو کالونا اتم اشتی ورو اختلی سلور میشتی کم یول اسکال عمر سلور میشتی کم یول اسکال عمر لسنیم کال عمر امام بخاری رحمه اللہ دی یولوی محدث مخی تکین استو اگا حدیث او ری طلباو تاو دی لگی دی یادیا پا داغی موقع باندی دی حضرت شیخ دی خپل شاگردانو تا پینزس و احادیث و رول طول و رستی رشوا امام بخاری رحمه اللہ الگ دی ناس تی استاز بنا گهان ورطل بچی کورتا نزی مور با دی پا انتظاری زب بچی کورتا لارش تسار نراغل دلتا ناس تی دی طالبانو شا تا ناس تی بچی کورتا لارشا ہاں بچیا کور تلار شاہ بس دبا اشار سرو خضل خجیزم لاند بے قتل بیا پانچ سو احادیث سندن ٹولتی رشو پانچ سو احادیث استاز آواز کی چاہتا احادیث یاد دی چاہتا احادیث چاہتا ننن سبق یاد دی ہو دنن زمانی زما پشانت طالبانو قسم پخرے امام شافعی رحمہ اللہ امام وکی تور اغے ورطوی اے شیخ محترم حفظمی کم زور دا امام وکی رحمت اللہ لے ورطوی دا استاز دے ورطوی بچی گناہ پرے دا بچی گناہ پرے دا اے
چی گنا پر دا حافظ بد مضبوط شی عزیزان امام شافعی گنا چرت کولا خود دا سے زنان زوی دے چھ دا دو رکات تہجد کئی مور دولس رکات تہجد کئی چھ دا نمش پا ولاری مور ٹولش پا ولاری خو لیکن امام شافعی تنبے استاز ہوئی گنا نزان ساتا گنا نہ سکوا ننو ہم اے طالبانو دخدے رویو منئی اللہ تتوجو کئی ماتے ہو کس راغے ہو استا سے ہو طالب راغے لے مانے کتابو نہ غختل پیسے غختلی چھ کتابو نہ علم مالا پیسے راکا ما تا خندار علم مالی حضر ابل اور دا طالبان شتے دے یہ طالب راغے ہوئی بے مرگور دا خبر اکولا ہوئی دا غیس ضرورت تے ماول طالب سوال در تکم چھ استا ضرورت پر یہ مدرسے کی لنبے با ماتا ہوئی کہ زمانہ پاتی شو بے بل چاہتا ہوئی کر پلار تا موئی ماتا ہوئی زمان بچی چخوری تا تا ملاوی گی اچار دو کمبل نشتے دخپل سر کمبل میرا اوڑا غلم ورگ مدد از ماد نبی سنت دیگا نا استاد شیخ اعلان کی سوک بزما سبق واوری 500 احادیث بچا تا یاد وی سوگوی ما تسل یاد دی سوگوی ما تا 70 یاد دی سوگوی ما تا 50 یاد دی ماشاءاللہ ماشاءاللہ 150 چه بہتر کم ٹول بے یاد کی امام بخاری رحمہ اللہ مبارک میں شاہ تلا سے اگتے اوچا تکڑا ورطوی شیخ اجازہ اکائی انشاءاللہ تا چکم احادیث اویل سنگ چتاویلی انشاءاللہ دا سی بے ادھر تا درورو ما شیخ ورطوی بچی اتا تا سنگ یادی عمر تا دی اگورا علم تا دی اگورا امام بخاری شروش و قربان استاد شان امام بخاری خستا خپل شان دیر لوی دے خستا دور او دپلار شان قربان شما دا کمال استا لگ دے خود مور دیر دے دا کمال استا کم دے خود پلار دیر دے امام بخاری شروع شو شیخ قلم خلکی نیولے ور تگوری کل امام بخاری تگوری او کل ازان تگوری ورطو اے بچیا ستاکور کم زیرے خپل زیر ورطو خود پلان کی زیر کی میں کور دیں وی بچیا در زمان سلوی خرزی بعد امام بخاری ملاقات تلارو ورطو اے استاز محترما تکی نما سنوے سبق یاد کرے دے زمان سبق اورا خوکا ٹیم در سر وید بل طالب ٹیم مراکا وما تخپل ٹیم راکا ورطوی بچی اٹیم را سر دے تبا ما تپ دی وڑو شنڈو باندی زما دما شقی کلام او رے او زبا ما سر ٹیم نشتا و بچی اتی او رو زبا ورطا وکی دما 70,000 احادیسی ورطا ورول بیاوائی سبحان اللہ بیاوائی شان امام بخاری بیاو انشان امام بخاری جی گران کتن کو دا دوان ویڈیو گان چکم دا غا تاسو کتلے دا مفتی منیر شاکر سے بیوڈیو چکم دا غم تاسو کتلے مفتی منیر شاکر سے چکم دا غا خپل سوش لری خپل فکر چکم دا غا لری او سمرا رت چکم دا غا پا غٹ غٹو دا حدیث پا کتابون ماندے او کلا چرا دا کتابون چکم دا ایرانین ولی کلی دی او ایرانین چکم دا غزم گا دشمنان دی او پا غی کی چکم دا وی جان بوش کر چکم دا پاسواب کرام ماندے چکم دا وی اغا غلط ٹکی چکم دے غور تڑلی دی او پو نعوذ باللہ پو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مانی چکم دے غلط ٹکی ور تڑلی دی او دا کتابون چکم دے ایرانے نو لکلی دی دا دا مفتی منیر شاکر سے چکم دے خپل سوچ دے خپل فکر دے خو بیا چے شان امام بخاری چا بیان کو مولانا عبد المتین جمالی سے دیر خکولی انداز کی چکم دے دا امام بخاری صاحب شان بیان کو چی امام بخاری صاحب چکم دیغا سنگا جون تیر کرے ہو دی امام بخاری صاحب والد صاحب چکم دیغا سمرا تقوی کے جون تیر کرے ہو یو روپے موئی اغا قسم اخڑو چی یو روپے چکم دیغا زما پا دی پیسو کی چکم دی حرام انیشتا دی دا سینی سے چیرا پا غیمہ دی بدگمانی ہو شی زما پیسے چکم دی اغا حلال دی او خپلی خزی تیویل چی زما پیسے چکم دی اغا زما پا بچی ماندی اولا گوا دا علم کا بیا دا غینا چکم دی امام بخاری صاحب چکم دی اغا جوڑ شو سمرا بہترین احادیث دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خلی مبارک یو یو ٹکے چکم دے اغیر آجمع کرو بیا آغا چکم دے اغا نن سبا چکم دے اغا زمان سر دا کتاب پا شکل دے
د بخاری شریف کتاب په شکل کې چې کوم دغه موږ سره ده د حدیث ټول نغټ کتاب ده. امید در به کوم چې دا نن ویډیو بس تاسو ډیره زیاته خوښ شوه, ویډیو لایک کمنټس او شیر کړئ, او صافی ټی وی چې کوم دا ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ چې زونو مستو ته پر بهترینه بهترین ویډیوګان چې کوم دا غزر وړم. ان شاء الله بیا به زموږ تاسو ملاقات کیږي نوې نوې ویډیو سره. تر هغه دم پورې صدیق صافی ته روکه اجازه دلیل پمان پولیلم سپارم.